اتیرا په غرونو یو فوټ پورې د واورې ورخ ریکارډ کړی شوی دی چې ورسره موسم یخ شوی دی. دا مال د تیرا په لارو کوڅو کې هم واورې پرېوتي او د یخنۍ شدت نه خلک د ځان بچ کولو لپاره د ګرمو کپړو استعمال کوي. د سیمې خلکو د حکومت نه غوښتنه کړې ده چې د واورې ورېدو وروسته دې د سړکونو او لارو کوڅو د واورې نه پاکولو لپاره اقدامات وکړي تر څو په سیمه کې څه قسمه بده پېښه رامنځته نه شي. رابین اومادو اوس دا وخت د تیرو میدان په باغ مرکز کې موجوده یو. سبوی نه واوره ښه په تېزه غسره شروع ده او دوی په دوی په سړکو باندې پراته ده. د حکومت پاکستان نه موږ د اپیل له انتظامیې نه چې په بروقته د هغه بندوبست وکړي او څه داسې حادثې رونما نه شي چې د هنه عوامو له جاني نقصان پېښ شي. په یو شمېر سیمو کې خلک د اور د تاو د لارې هم د یخنۍ د شدت راکمولو کوشش کوي. د باړې نه ملګري رپورټر ذاکر افریدي سره حضرت یوسف وحدت نیوز پېښور.